باندی لبیک شروع کدا عمرے نیا تیو تالا سوار لسو ساو نا پینزل لسو ساو پور صحابہ روان شو شپگم دا زی قیدے در اکوٹ اختر دا میاشتے نا پس چی من دا میانے میاشوتا وایو دا زی قیدے رنبی تاریخو چی دا مدینہ شریفی نا وطل او دا گل رز دا زول حلیفہ کی نیتو ناو کل لبیک سر روان دی غدیر و لشتات یو زید ال تچو رسیدل جاسوس واپس و لیتنا روڑا ویسے دا مکی خلق خو خبر شوی دی اگوی خو تا نپری دی زکا اگوی دا گیر چا پیر قبیلو خلق را اگوان کرده دی او چه سمر قبائلی خلق دی اگوی پا منت و پا زاره را اگوان کرده دی او طول مسلح دی او مکاو دا مکی کسی مکمل دا تبن کرده دی بلاک کرده دی پریدی نا او دے فیصلہ کرده دا چه مم نبی علیہ السلام و دا اغا مرگری صحابہ مسلمانان بیت اللہ تا و مکی تا بالکل نپریدو دولی لاری سیل دی بس بند دی که تور دی جنگ دا سرکی پریگا دینا خو مضبوط فیصلہ کرده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ویزے چیزو اللہ دی پک خیر واچے مم دا جنگ پنیت نزو مم دا اللہ دا رضا او بیت اللہ دا کور دا عظمت پا خاطر زو او من طواف او مرکو جنگ نکو که من چا پری خودو او من دا بیت اللہ طوافو کو خود ایر خدا او که چا منی کولو اغ وقت سر و بیا پیسه لکو روان شو اغید خالد ابن ولید دا دو سو یو لخکر یو دستا دا شاه سوارانو بیل جوڑا کرده و اغیوی چه تاسو لار شه او پا مسلمانانو بانده املاو که اے او یاروے چی واپس شی جنگی حربی امدہ غشیوی حضور پاک مبارک تا پتاو لگی دا چی پدی پلان کے لار کے خالد ابن ولید دا دو سو شاہ سوارا نو ترو نیزو سر منتا ولار دے نو لار بدل اکلا نو بیا خالد ابن ولید آگا نا چاہت دے چی رست مسلمان شو نو دا آگا دا اسلام یو سو وجی دی آگا وی یو وجہ میں دا اسلام داوا چی ما یو زیکی دا غر شاہتا پورا انتظام کرو چی مسلمانان با پدیلا رزی او من خدا خسون و لخ کریو پیاداو دا اس مقابلہ خو نکی نو من با پی ناگہانی حملو کو دی با دل ول بکو خوی چی من انتظار کو دوی را نلل چی پتاو لگی دا اغا آملار بدل کریو پا بلد تلیو یروی لکی می دارا لل چی دا دا خدا جو رشتون پیغمبر دا دا تا سپتاو لگی دا معلومی گی دا چی خدا خبر کرنن وی بلده که موت انتظامو که اوی ما تا پتاو چه دا مازیگر منز دا مسلمانان دیر وی اهمیت ورکی دا نپریدی نو ما دا فیصله اکرا که دی با دا مازیگر پا منزود ریگی و مونگو پی دا شان عملو کو وی چه مونگ یوزه که دا انتظامو که نو حضور پاک سوالات خوف و تاوی اقا منزو که اگه که نیم زان پسی ادری نیم دشمن تا مخام خود ری نو چه دا نیم زان پسی که مدرولی دوی تا یو رکاتو که دوی لارشی دشمن تا ادریگی آ دشمن تا چه که مولان غیراشی امام سر رکاتو که دا امام دو پورا شو بیا دوی خپل دویم رکات پورا که آ غی خپل پورا که وی داسی منزی شورو که چه نیم پا منزو ولار دی و نیم منتا مخام خوالار دی وی می چه زما دا دی سکیم نا چه دی خبر شو معلومی گی دا چه دا رشتون پیغمبر دی و خدای خبر کنه دو وجه دامه و دوی نوری دی دا دی دا وجه نروستو بیا خدای پاک دا فتح دا مکی پا سفر دا پا کال بانده خدای پاک خالد ابن ولید بیا مسلمان کرده دی لار حضور پاک بدل اکلا چه بدل اکلا جاسوس راغ اتلیور اکلا حضور پاک مبارک او فرماید ویده دا بیت اللہ دا تعظیم پا خاطر روان شوی که ما سر دا مکی خلق صلح کئی جوڑا کئی خود دا سے شرط بانده جوڑا کئی چه اگه که دا بیت اللہ تعظیمی نو که پا ما هر قسم تکلیف راضی و سر جوڑا کئی خود که چرت دوی دا سے نکئی دا بیت اللہ تعظیم مد نظر نساتی و دا بیت اللہ دا تعظیم خیال دا دوی نی نو زما دا قسم پا خودے وی و اغا ذات میں دے قسمی چی دے پیدا کرے مال نبوت را کرے دے چی تر اغی پورے بہت سارا جنگ کم چی تر سو میں دا سٹ نی پریشے وی نا پریدا او که تعظیم دا بیت اللہ دا دی مقصدی او دا غی عظمت ملحوظ خاطر ساتل غواری نو بس تک تا ہر شرط تے تیار جوڑو سرکو روان شو نبی علیہ السلام مبارک
او تقریبا حدیبیه ته ورسید. حدیبیه ایسا د حرم راضی او س د حرم نه بار راضی. ال ته چې ورسیدل اوخه مبارکه د نبی علیہ السلام کې ناسته نتلا نو د سال څاروي ته خلق هی هی اواز کوي، اوخه تاغي حل حل اواز کوي، صحابه هم اواز وکړه حل حل حل، او نبی علیہ السلام اوخه پاسوله خو اوخه نتلا. نو بس خلق وی وی دا قصوا خوڑی را تکڑا اوخوا، بس تلش و خوا بودش و قصوا ستلش و نور دا تلو ندا قابل دا تلو ندا دا اغا اوخوا چه حضور پاک با پی عام سفر کو دا هجرت سفر ایم پی کلیم. نبی علیہ السلام ما خلات القصوا وی دا ستلم ندا دا قصوا اوخم، او دے عادتم نری چی پلار کی دا غسی سملی، ولیکن حبسها حابس الفیل دا خودے بندکڑا اللے نپریدی مخ کے ولی نپریدی لا برہا لخ کر خودے بند کنے پری خوچے پا مکہ کی جنگو نش، اگر چی نیت تاغٹی کنو من دا تواب پا نیزو، دیکن دا اللہ دا حکمت چی بیت اللہ دا جنگ نساتی. بس او خیلے بیا یو آواز ورک او خوچا تشوا او نی غلارو دا خودے بی پا میدان کے سملاستا. صحابہ رالل پا دیلارا کی حضور پاک دی شکایتو کوی سیبو بنشتا سور لسوا او دا پینزل لسو سوا پا مینس کی دی. نبی علیہ السلام فرمائے لگی شانتی او بچتا مالا پیدا کے یو سلی سر پا کاسا کے لگی او بے غیوالا روڑے، حضور پاک پا کی خپل لاس مبارک کے خود دا سی دا لاس مبارک دا لان دی دی گروتونو دا خوانا دا سی او براوانے وی لکی دا چینو پشان امثال العیون. اگا سور لس پینزل لسوا صحابم سیراب شو، اغوی سره چې کوم د سورله او خان و غم سیر اف شو اسونه وخا، او چې کوم ایزان سره د صدقې د ذبح د پاره صابر روان کړو غم سیر اف شو. دا عظیم معجزه د نبی علیہ السلام. نو طالبانو ته مې وی مې دا هغه قوم نه خوش قسمت قوم کم دی چې د حضور پاک د معجزې او بیس کې لري، چې د حضور پاک د لاس مبارک د معجزې او بیس کې لري، دا هغه نه خوش قسمت قوم بل نشته. چه خود بیه تاورا سیدل کوی که لگه شانته و به ویغت صحابه و روچه تکلده کوی او زنزو تشو رال البیا صحابه شکایته که ویستین خود بیه که خویه و کوی ده اخو صحابه او زنزو قطره و بپکی نشتا. نبی علیه السلام میزه درزم راقه غش مبارکی راوا غشتا او اغی پا کوی که غرزا او لگه شانته و بیه خود مبارکی که واچولی اغی پا که غرزولی وی سر پا که ده صحابه پی سر دا پاسه کی خواده وی لک صبر و تو که صبر او که وی اس تی سر در که عبت رو باسه دوم رو عبت صحابه رو وسته چه اگه طول صحابه پی سیراب شو سالویم سیراب شو گرد چهلیم سیراب شو کوی که اگه زیو برا کٹ کی دا دوا موجزه دا نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم دل تخکاره شو. حدیبیه تا چه ورا سیدل نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم یو صحابی و لیگا وی تدا سیو کچه لارشا حضرت خیراش ابن امیه رضی اللہ عنہ وی تا مکی تا لارشا او دا مکی خلق و تدمائی و پیغام و رسو دا اللہ رسول سوا تاویت ور تاویا چی دقا سی نبی علیہ السلام را غلی لی دا جنگ پا نیت ندی را غلی دا اللہ کور دی دا طول و خلق و شریک تی دا خدای کور بیا دا چانی خاص اسم دا بعض خلق جمعات تا زمکا وقف کی بیاوی دا زمان دا و دا زمان دا نا چی جمعات تا زمکا وقف فادا خودش واقع دا چانه دا بین ار ساری پا کی من سکولیش دیکی دا سخبر نی نا دا بیت اللہ دا خودش کور دی دا دا ارچا دی ورطو آیا چی ما پریل زوم رکم واپس او دا پیغام و تا زمان رسوا چی کما سر جوڑا کوی نو جوڑا آسو که جنگ تاسو مستلک ما سر جولو که زب پیشا و نور عرب پیشا کچر تی نور عرب پا ما زور ورشو او زی ختم کلم نستاسو ارمان بپورشی او کچر تی خدای زمان طاقت غالب که او نور عرب مسلمانان چو زمان غلب پیرالا نو بیا تاسو گوره که زمان برستا کوه او که نکوه خو جول را سرو که تاسو مستلشو او زب مستلشو بس جول را سرو که حضرت خیراج خراش رضی اللہ عنہ چه کل لا نو وطه سحا اغی کافر ہوتے ہوئی دا مکی مشرکان ہوتا ویزرا غلیم او دا نبی علیہ السلام یو پیغام می روڑی در تے اورو چه کم نوجوانانو اغیوی نا منتداغ پیغام می روڑا منتداغ خبری ناو
بس دی پرید چکم مشران و بوداگان اغی ویدا سے کار دے چه تاسو دا خبر اور ایک گناہ پکی سر چه سوئی وی نا بالکل نہ پرید پرید پر خودل خو نشتا وی خبر خوئی و اور نو دا اغا خبر وی خسوئی وی اغا وی چه ما سر جوڑا ہوکے تاسو جنگ سڑے کے و زیم سڑے کن زپویشا و باقی عرب پویشا کچر تی زی ختم کلم مسلمانی لارا بس دلار مات با مورا جیگی کن ستاسو خمده که غرض ده او که مالا خوده غلبر اکلا و نور خلق که مسلمانان شو نو خیر دی پتاسو جی برنشت بیا باو گوره که زمان مرگلتیا کوه او که نکوه او دام ورطا وایا چه مونگ صرف عمره لرا غلیو دا خوده کور دی پریره چه مونگ دا عمره کو وسلم ندر اوڑه واپس بدلو او دام ورطا وایا او بل دا چې الته کوم غریبانان بعض مصاب غریبانان مسلمانانو په مکه کې غریب دي مشرکانو والته ټول پټ مسلمانانو نه را پرې خو د مدینه هجرت تا نو دی خراش رضی الله عنه ته وی یغی تم یو زیر ورکا چې تاسو ته لږ وخت پاتې دی ان شاء الله چې ان قریب خدای پاک مونږ لدا مکه راکړي دی لا لا اغوی ته مخبر او رسوله اغا چه کم غریبانان و کم زوری مسلمانان و اغیتا ده پیغمبر علیه السلام بشارت و زیر و رسو و چه دا خبر او قرار پس دا مکه مشرکانو یو خلق نی وی نو سر جوڑا کو نی دل تا پریدو زمون دشمن ده قطن نپریدو او قرار جنگ و سر کو حضرت خراش رضی اللہ عنه و پس راغی نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم ته الوی وی سیب نجوڑا کئی ندی پریدی بنو خزاعی و قبیله و دا مکی خواکی و سیدلا و مشرکان خدا پیغمبر علیہ السلام سر تعلقاتو دا غی سردار و بودیل ابن ورقا و مشرک کافر افا دی مقا موجودو دی مشرکانو تاو یدکا وی یو خبر نکا وی وی سو وی جولا که تاوان سدی تاسو هم جنگ که وی غم جنگ که تاسو نم ملی کی گیو دا غوی نم کی او خپل خلق کې پردینه ټول دا یو بل رشتہ داران دي نو جوړه به وکړو ما پرې دې زبر ورشم او زه به سره د جوړې څخه خبرې ترې وکړم هغه چې کوم خیاران و هغه به بس ټیک تک نه جنگ نه سره جوړيږي خو ته وي بدایلا ته خو زه خو شرط به زمونږ دی چې مونږه دلته عمرې ته قطعا نه پرېدو باقی چې په ارسه ته فیصله کې وکړو سره خو دلته پرېدو نه دیراغی بودیل ابن ورقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر خود دا تعلقات وہ کافر خود تعلقاتی نبی علیہ السلام تیوی چی دا مکی مشرکان جوڑی تا امدل جوڑا کئی لیکن دا جوڑی شرط داد چی تا سخ کال نپریدی عمری تا دی نپریدی واپس بزی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیر خدا ویزه یو سړی در لیگم نو حضرت ابو عمر فاروق رضی الله عنه ته وی یو مرق د تلارش او دا حضرت خراش رضی الله عنه چې کله لاړ د ساروی غی ظالمانو ملک او خی ولا ملک او دی وجه خو بدی ته خلق خلاص کوي نه دی خو استاد دی حضرت عمر ته وی عمر ته ورشه او دا جوړی ټوړی څه خبرې دی مکی مشرکانو سره وکړه حضرت عمر سے بھی دا اللہ رسول ما ملے گا کہ زدیو لے گا لم گلوس پدل خبر یو طرف تک بس ما ملے گا ما مخ کی خوئی سکر گرے وڑی ہوئی خیراش خو تیرا رہے زانے تیرا اخلاص کے سارے والا ملک ما تا خو کچا برا مقتل نو قصہ میں دیر ڈنگا ڈنگا کڑی ما ملے گا او زمان قصے پیسے دے لگی زمان کمانے خو بس زچی پی ورزو بس عرص چی کی اکی او خدای او جیبا جذبہ پیدا کرے وی سو کو لے گم وی حضرت عثمان کو لے گم دی صابر ہے حضرت عثمان کی صبر دیر جاتا رضی اللہ عنہ کی اور رشتہ داران ان پا مکہ کے اشتا نو حفاظت پہ نہیں نبی علیہ السلام حضرت عثمان رضی اللہ عنہ تویزت الارش اچھے لار دا مکہ کی دا رشتہ داران و مشرکان دا غیب پا پناہ و پا امان کے ور داخل شو چھے ورہ گے وی تاسو دا جوڑ خبر نبی علیہ السلام ہم کئی و تاسو ہم کوئی ذرا میرے مجھے سے جوڑا جاڑا ہوگا اور نبی علیہ السلام دو عمرے پر نیت راغلے دے اسے پرے دے
ګور چا سره چې جوړه کې نو سنا سبا غل خو یو عزت ورکې کړه اب تاسو له در کې تاسو غل یو عزت ورکې ګټ عزت دا غداري چې پرې کې دی چې دا عمر وکي هغه وته وکړه ته عمر کې نو کا تا ته اجازه ته ځه خو که هغه راځي نو قطعا نه پرېږدو عمرې ته دا خبره ورسره لګې تیرې شوې تیزې شوې بس هغوی کلک ونیو په کوټه کې بند کړو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے اطلاع غلط رو رسیدہ چاورتے ہوئے چا عثمان پہ شہید کو پدی حضور پاک خواہ پشو وی چا استازی تا خسو تاوان نرسے استازی خوبا دا خوی دل ترا زمون با حل تزی دا خوی غلط رو کرا وی بس صحابہ تے ہوئے دا عثمان بدل صحابہ خواہ سب تیار اگی خو پدی سوچ کیوں چا مون لازمان زوہ عمر بکو اگی خو تا مخینا تیار تابیدار ناسو خو چونکه په مکه ورتللو هغې ټولې لارې سیل کړی وې بند کړی وې او د ګیر چاپیره د دنیا قبایل یې راغوښتي وو په زرګونو خلک تیار تابعدار نو د چا په کلي ورتلل هم اسان کار نه دی چې بیا هغې دته انتظام هم کړي وستي هم راجمع کړي وړه خبره نه ده نو حضور پاک ته بیعت واغېست وی ما سره به بیعت کوي نو په حدیبیه کې یو غټ د کیکر اونه وه د هغې کیکر لاندې حضور پاک کېناسته وی چې څوک ما سره ځي راځی ما سره بیعت وکړي نو یو یو کس به راته او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره به بیعت د جهاد کو بیعت به کو دې ټولو صحابه کرامو بیعت وکړو او دا ګورې اسانه خبره نه ده تاسو خپله سوچو کې چې د بل په کلي ورځي اټول مسلحي او هغه په زرګونو وي او ته څوارلس سوه پرې ورځې او بیا دا څه وړه خبره نه ده د هغې ښځې دې په کاڼ ولي د هغې ماشومان دې ولي هغې په خپلو کورونو کې دفاع یې شته په غشو به ولي په لارو کوڅو کې به تاسو تتر بتر شی څه به کوئ لیکن صحابه کرامو دا بیعت وکړو اخره کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خپل لاس اوچت کړ وی عثمان پته نه لګي که جمدی وي خو ټیک تا که مړی خو صحیح که جمدی وي نو زه د هغه د طرف نه هم بیعت کوم نو دا خپل ښی لاس یې اوچت کړ وی دا د عثمان لاس او وی دا زما لاس وی دا عثمان د طرف نه هم ما د جهاد بیعت وکړ دې نه څه معلومه شوه چې دا ته عثمان صحابه به وی عثمان رضی الله عنه په مونږ کې ډېر قیمتي سړی وی مونږ په خپلو لاسونو بیعت وکړو عثمان د حضور پاک په مبارک لاس بیعت کړ خپل لاس یې د عثمان لاسو ګرځم او دویم دا چې د هغه په ایمان یې یقین و چې د هغه له طرف نه بیعت وکړو ته بیعت کې کنه کې خوخه دې ده د هغه په ایمان یې یقین و چې به خامخا بیعت کې او دې جهاد کې به شامل وېږي هغې ته پته ولګېده د مکې مشرکانو ته چې مسلمانان هم نه صبرېږي نو هغې یو بل مشر و عروه بن مسعود الثقفي هغه راولېږه هغه وی چې لکه دا مسلمانان خو مونږ ته څه بده خبره نه کوي د خیر خبره کوي نو پاڅېده ټولو ته یې وی زه ستاسو مشر یم که نه یې هغې وی او زمونږ مشر وی پلار هم یم که نه یم وی بالکل زمونږ پلار وی ما پرېږدی زه ورسره جوړه کړم وی زه ورځه عروه بن مسعود الثقفي چې کله راغی او نبی علیه السلام سره کېناسته او خبره ترې شروع کړې نو هغه لږ رو بچاو په خبرو کې په حضور پاک نو نبی علیہ السلام ته وایي وی داسې کار دی وی داسې دې څوک لږ دي چې خپل قوم به ختم کړي ته ولې خپل قوم پسې لګېدل ګوره هغه خپله غوړی په نبی علیہ السلام وراچول هلکه خندق کې خو تاسو رالی مسلمانانو پسې په احد کې خو تاسو رالی په مسلمانانو پسې اوس خو تاسو مسلمانان نه پرېږدي هغې غریبانو خو درته کلی کور پرېښو اغول په نبی علیہ السلام اغول حضور پاک به زما سکات د خپل قوم ختم او طبيع سوي وی ګورا وی کتا غالب شو خپل قوم دې ملک نو وی طالب کې سدي قوم وجلو کی او وی کدا ما میله بدل شو کنه وی دا تاسو چې کوم خلک ګیر چا پیره ولر دي وی دا څه ګډ وټ خلک دي څوک د یو زیدي او څوک د بل زیدي وی ټول بدن او تختی یوازې بدی پریدي نبی علیہ السلام و ته مسکی شو یوروا کاکا مشرو زخو قوم نختمو ما زخو جنگ دا نیم را غلی دغه خبری نچی رو چی جنگ تاسو کوئی که زخو زخو امری لازم پری می دیکن او ای داسی موا چی مانا با قوم تختی نا تختی دو علا خلق نده
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چی دا خبر آوری دا عروت و یا عروا تا زنی پیجنا تسوکی زمان دا قسم پا خدیوی چی زمان وجود با ٹکلی ٹکلی شی ٹکلی ٹکلی و دا پیغمبر علیہ السلام وجود تبا یو ازغی من رسی گی دا سر ما شمانو خبری که نو دی عروا چی دی دا بدا چلو که دی عروا ابن مسعود دا بدا چلو که چی دا بدا پیغمبر پا دی گیر لاس رخت دکه اوس زمون خلق چې زنه د خلکو نیسی لکه وی ګیره ولا ونیوه زنه ولا ونیوله دا هغې به دا عادت وه چې په دې ګیره او په دې لاسونو بیا ورته لاس راخ کو نو دم دغه چل وکړ نو د رواره یو رواره خپل مغیره ابن شعبه رضی الله عنه مسلمان دی صحابي دی هغه ټوپی هم په سر کړی د اوسپنې دا هلمټ او مخ یې پټو شاته ولاړو چې هغه ورته وکتل نو هغه د خبرې په مسلمانانو بدې ولګېدلې چې جنګ تاسو کوئ موږ پسې تاسو انختی غوړه په موږ راغلی او بیا د مسلمانانو خلاف داسې خبرې نو چې هغه داسې لاس راخ کړ د ده تورې هغه موټی راواغېشته او د دې خپل تره د دې کافر ده لاس یې پېو خواکه دا لاس دی په دې پلیت لاس ته د حضور پاک ګینې نه وړی هغه دینه خبرې کوه هغه چې وکتل وې څوک یې دا څوک دی وایي دا د رواره دی مغیره ابن شعبه او بس پیشو چې زه خو لاوی یم چې دا به تې وتښتي دا خو زما رواره دی او دومره ورسره مینه ساتي چې دا زما لاس یې وو هغه له خو یې څه جواب ورکړ رواره یې دوکباز او فلانکې او فلانکې الزامونه پرې ولګول خبره فیصله نه شوه دی واپس لاړ خو چې واپس دی لاړ نو د مکه مشرکان سرداران کېنو وی دا سه کار دی چې دا جوړه کول غواړي پاره طریقه چې دا وی ما د مسلمانانو جایزه واغشته وی قسم دی زمون خلق به د یو بل نه وتښتو خو د هغه ملګري د هغه نه د تښتېدو نه دي او ما دا اندازه م واغشته چې هغه خبرې کولې نو دونه دی مرګرو احترام کو چې سر یې نه دی پورته کړی سرونه ښکته کړي او ای دان دا دمې مواغشته چې لاړې به یې تو کړې نو لاړې ځمکې له نه دي رسېدلې خراش کې او لاړې ابه دې مرګرو یې په لاس راښ کو په مخ به یې مرګو په لاسونو کې راغشتې او په ځانونو به یې مګلې هر څه چې دي خو دې سړي سره جوړه پکار ده بس کافر خو پوه شو چې واقعي دي خو ځان وژني بس ځان قربانوي نو هغې یو بل کس ولېږه حلیس ورته وایي حلیس دا د حبشې و دوی د حبشې نه هم ځان له خلق راغوښتي دا تور حبشان د مدد دپاره حلیس ته یې وایي داسې وکړه ته لاړ شه ته اجنبي یې ته لاړ شه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته پته ولګېدا نو دا حلیس د قوم به د حرم د سارو ډېر احترام کو نو هغه دا څه وکړي چې دا کوم سارو ته مونږ غاړه کې میلیونه اچولې دي او د حرم د ذبح په نیت مروستې دي دا ساری په لارو کې ودروې حلیس چې راغی او د سارو ته وکتل وی دا څه دي وی دا د حرم سارو دي مونږ عمره کړو دا به لالو هغې له مروستې دي وی ښا بس واپس شو وی دا خو پرېښودل پکار دي چلال د مکه کافر ہوتے وی وی دا سکار دی چی اگوی خو ساوی روستی دی او غالا کی وطا میلونا چولی دی او اغا خو براولی عمر با کئی اغا با لالی نو دا ساوی بتا سو دوی تا واپس کوی عمری تا نا پری دی پری گی دی چخپل عمر ہوگی دو خو تی واپس را لم اگوی وطا وی باندیسی پوی نشوی باندیسی دو کشوی وی خد باندیسی بس پل قوم تی وی زی چی دو تی دا مکه دا مشرکان رو دوی نو مدد نکو بیا رضا که کیه نو نو حد سوهیل ابن عمر دا پکې مشر دی او لېږه وی دا تلال شو خبرې توکا سوهیل ابن عمر راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضور پاک تپوسو کوي دا څوک راغلی دی وی سوهیل دی وی سهل الله امورنا وی انشاءالله زمون کارونه خدای آسان کړل سهل اسانتیا نه وتی وی دی چې کېناسته نبی علیه السلام سره خبرې ترې شروع کړلې نو دا دا شرط مضبوط ټینګ کړو چې سیب سخ کال به ناراضه عمره ده مونږ په دې فیصله کړې ده او آئنده کال له خیر دی راشه او عمره وکړه او یو څو لس شرطونه ولګول
یو شرط پکې دا قو چې ته به سخ کال واپس کیږي. دویم شرط پکې دا و چې که زموږ نه یو سړی در وتښتید او مسلمان شو موږ له به واپس راکړې، او که ستاسو نه یو سړی را وتښتید او مرتد شو کافر شو موږ به نه درکو. دا دویم شرط. دریم شرط څه دی؟ آینده کال چې راځې وسله به نه راوړې، عمره به وکړې، تورې به د سړی ابم تیکو کې بندي، او درې ورځې به کې به ځان فارغوې واپس مدینې ته ځې. د دې صلحې به لس کاله موده وي، د یو بل دوستانو باندې به حملې نه کوو. داسې څه لس شرطونه چې دا شرطونه کله لګول صحابه وې دا چې ته موږ منو، زموږ نه به سړی راوتښتي تاسو به یې نه راکوې، او ستاسو نه به راوتښتي موږ به یې درکو. او دویم دا چې موږ به اوس واپس ځو، عمره به نه کوو، موږ چې احرامونه تړلي دي، نیت هم چې کړی دی، او موږ چې دا دومره سالونه روان کړي چې دا به د عمرې نه پس لاړو، دې سره به څه کوو؟ دا شرطونه موږ نه منو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه ته وی تاسو ما پرېږدئ، زه جوړه کوم، هر څنګه چې زه جوړه کوم جنت نه کوم. اوس صحابه کې خو یو دا جوش و چې دې د عمرې په نیت را روان شوي دي، او د ډېرې مودې نه په دې تمه و چې اوس د لارې نه واپس بوځي، نو چېرته د هغې زړه برداشت کوي. یو دویم دا دی چې د جهاد بیعت یې ورسره وکړو، لې نور هم راوچت شو، جوش پیدا شو چې ورځو پې اوس یې واپس کې. او دریم دا دی چې سر عمره به نیکړې او سرونه به وسخرایې، عمره به هم نیکړې او ساري به لالوې، خلک به څه وایي؟ ای به چې په نیمه لار کې واپس کړي. او بل دا چې زموږ نه به سړی تښتي او به نه راکوي، که دوی نه نه وتښتید موږ به یې ورکړو، او آینده کال به موږ راځو، بې وسلې به راځو، که دوی راباندې حمله وکړي بیا به سي، او ایله درې ورځې به تېرو، دونه مزل به موږ کړي. دې شرطونو ته هېڅ څوک هم تیار نو. لیکن نبی کریم صلی الله علیه وسلم به چې دا صلح خامخا کړو، حضرت عمر فاروق رضی الله عنه کې دومره جذبه وه چې راغی نبی علیه السلام ته مخامخ کېناسته، وی د الله رسوله، وی ته د خدای رښتونی پیغمبر نه؟ وی یم. وی تاره مونږ ته نه ویلي چې عمره به کوو؟ وی ویلې مې دي. وی ولې واپس ځو؟ وی تا ته ما دا ویلو چې سخ کال به عمره کوو. ما خو تا ته ویل چې ما خوب ولید، او په خوب کې ما ته الله اجازت د عمرې راکړې دی، زه خو را روان شوم په دې تمه، اوس چې خدای مې نه پرېږدي واپس کوي، مې زه څه وکړم؟ ور دومره جوش کېدی، وی دا په اسلام کې دومره بې غیرتي ولې مونږ برداشت کوو؟ بې عزتي، بې عزتي دومره ولې برداشت کوو؟ چې دا مونږ سړی به دوی مونږ لا نه راکوي، او د دوی هغه به مونږ ورکوو. وی عمره، وی زما د دوی نه چې کوم سړی ما له راغی، نو زه به یې ورکړم، خدای به ولله لار راوباسي. او که زموږ نه یو سړی دوی له لاړ او مرتد شو، زه پیسه کوم، اړورا دی نه کې کافر دی، نه دی راکوي. وی ښه مونږ به آینده کال درې ورځو له راځو، تورې به م په تیکو کې وي، او بیا به واپس به ځو. حضور پاک ورته وی عمره، غلی شه، ما ته چې الله څه وایي زه د هغې تابعداري کوم، دویمه خبره ما کې نشته، بس ما ته الله داسې وایي زه داسې کوم. پاسید د موقع نه اخوا کېناست، وی دا خو زه نشم برداشت کولی. دا خبرې چې کېږي دې کې، د دغې سهیل چې د کافرو نماینده دی، د هغې زوی ابی جندل رضی الله عنه په زنځیرونو یې تړلی او پات کړو، راغی مسلمانانو ته ځان دورسو را منډې کړې، وی ما خو ځان دورسو، زه خدای دې دوی دومره وهلی ما او ټکولې ما او زنځیرونه یې راته اچولي دي، ځان مې را خلاص کړو، تاسو له مې راورسو، دا زنځیرونه ما نه اوس پرانیزي. هغه پلار خو یې د کافرو مشر دی، نماینده دی، او راپاسېدو دا سهیل دا زوی چې کوم دی ابو جندل، په دې مخ یو څو څپېړې وو، او کلک یو نیوه اخوه کړ، وی دې خواشه. نبی علیه السلام ورته دا پرېږده دا هلک، وی نه پرېږده، تا ما سره شرط یې خلې چې زمونږ کوم سړی درشي، نو ما ته به یې واپس کوی، وه دې به تاسو نه بوځې، ما به واپس کوی. نبی علیه السلام ورته ګوره، ما خو لا لیکل نه دي کړي، خبرې جاري دي، فیصله لا پوره نه ده شوې، وی که دا زوی نه راکوی نه کوم جوړه. حضور پاک ورته وی خداسې وکړه چې پیسې به درکم، دې ما ته پرېږده. وی نه لږ، وی خیا غلام به په د پیوس کې درکم، وی نه علم، وی خطه هم مشر دا دا د عربو یو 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 لکه مونږ یو سړی ته وای لکه ته پښتونې خبره ومانه کړ، نو ته خو یو لوی عربي د عربو مشر، نو زه درته منت کوم، درخواست ته کوم، د خدای لپاره دا یو ماته پرېږده. وی نه پرېږده، دې به خامخا راکړي.
نبی علیہ السلام حضرت ابو جندل توی خپکی گا مما شرط خد واپس قوم دیواتا اپاس ایدو طول سور لسو سو پینزل لسو سو صحابو تا درخواست کئی استغاثه کئی او طولو تا چگی وی اے صحابو تاسو ما واپس کوی دی کافرو تا او لمن یو چه تکلا وی دیم لا تا مو گردی پا اسلام سونا والی ما او کوسا مورکم وجدی بی پریدی مینا تاسو مخ کرای دی پلار والم او پا زندیرون تلالی ما و زمان دیتا سر نشتا تاسو ما نشه قبلو لی تاسو یادو سات صحابه کرامو جلل خود حضور پاک مخ کی غگ نشو کولی یو کس دا پیزل سو سو صحابو نفریات کئی لیکن سو پیر گتی نشی ورولو لی یو کس پیزل سو صحابو تا استغاثه کئی چی ما قبول کئی سو کی نقبلی ایمانم دا غیس ایمان دی کرا دی زمانی سو کو ای بیچی پریده دا مسلمانی میرو قبول ندا دا مسلمانی سو کو صحابه جاری دا منز مقین پاسی دل چی دی منظر تا نشو کتے زمان مسلمان رور دی سمر تکلیفون پی تیر دی ملی زخمی زخمی دا وجود تا اتکاله و زنزیرون لگی دلی دی او دی من دخپل لاس نیسو کافر تا واپس ورکو لیکن حضور پاک تسلی ورکی ابو جندل اس فکر مکو تا اسلام دا اللہ دا پارا قبول کرد تا زن اللہ تا سپار لدی نو زدیم خدای تا سپارم اس فکر چیو نکی اللہ بدی مدد کئی زدی ورکو فکر مکو اللہ بدی مدد کئی واپس اکمت چه خط بیا لیکا نو خط کی لیکلیو بسم الله الرحمن الرحیم اغا سهیل پی اعتراض وکاو ویدا رحمان او رحیم ستا ویدا خود نه پیجنم اغا زاله طریقه باندې بسم الله لیکا نو دیو بسمک اللهم لفظ لیکا اغا سیو لیکا اغا سیو وی خدد اغا سیو لیکا نو چه لیکا هازا ما قاد و علیه محمد رسول الله دا اغا دا چه فیصله پی محمد کلی دا صلی اللہ علیہ وسلم فی دا اللہ رسول سوہیل و توی دا رسول اللہ کٹکا کہ تمہنگ دا خدای رسول منلی بیا دا تر جنگ ولی کب دا سیولی کچی محمد دا عبداللہ زوی دا رسول اللہ تے کٹکا حضرت علی سے بیچی قسم پا خدای کے کٹکا لیکن دا فکر نبی علیہ السلام وی زمان دا اللہ پا ذات قسمی چیز رسول اللہ دا اللہ پا ذات میرے قسم اگر که تاسو می نمانه خود رسول اللہ علی سے دروان کا وی نا قسم پا خدای کروان کا وی خمال را کا خو پا خط خو نبی علیہ السلام نپویده اما تو خایا اگر تکی و تو خو نبی هم پا خپل لاس مبارک کروان کا وی اولی کا چه محمد ابن عبداللہ آزا ما قادو علیه محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم که دا آغا دی چه محمد صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا عبداللہ زوی دا لکل اکلن خطی اولی کا دعا یوی غیل ورکی یوی زان سر پری خود او نبی علیہ السلام خو صحابہ خو پریشان خپنی صحابہ تے حکم اکا سرون مخرائے او ساروی دل تعلال کے دے چیزو مدینے تا صحابہ چاہتا تلال سی براغلی دا عمری پر نیتی واپس پر عمرہ بم نہیں کر ساروی خو بابا عمری نا پس لالو دل تے سنگ لال سرون سنگ اخرو عمرہ خو مونگ لانا دا کر او دا جہاد بیعت تیرا نواغستو سم پا خلی غگ نکاو یو بل سر لگیا دی چی میں گویا شروع دی دوبر جذبه دا پاگی که او بیا چی ابو جندلی واپس کاو اغا منظر چاکتے شو او زمون کس بزی دی بنا را که دوی برازی من باور کاو نبی علیہ السلام بیر غم جندی حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ ام المومنین ناول سراوا ناغی خیمیتا نبی علیہ السلام ورن ناوت غم جنو ویده اللہ رسول اولی خبه ویو مسلمی صحابه می خبره نمانی زورتیم سرون اخری ساروی لال که وی سیم دا اللہ رسول دی اسم پا دی تم دی چی نبی علیہ السلام مد اخپل شرط مات که پا مکب ورشی خیر دی غم جن دی خبه که گتے ما را غلی دا عمری پا نیت تی اس نیم گلی واپس زی دا جہاد بیعتو که جہادو نشو او شرطونم پا ظاہر که زمون خلاب تی نستا سق و خدا واپس زی وی او وی دا سو که خپل ساروی لال که خپل سر مبارک دی اخرایا دلی تما بخط مشی پا خپل با عمل شروع کی سادا حکم خلاف ورزی نکی و پا دی تما دی که نبی علیہ السلام پا کی پا دی خپل فیصله که نظر سالیو کی او دا فیصله ختم کی بس نبی تم نئی تا آواز کی ویراش زمان سر اخرایا چه سر اخرایو او بس وی ساوی راو چه زب حکم بس فورا صحابه کرام پوی شو چوس بس مسئله ختم شوا زری سرون مخرید او ساوی زب حکم احرامونه لرکلد
او د دې عمرې نیت یې کړی دی به قضا کوي آینده کال. او دغه چې چې حرام تللی او بیا عمره ونکړي او په دامیانس کې ختمی، نو قانون یې دا دی چې یو ګډ بالالی ساروی بالالی په ساروی لال کړ. چپ چاپ صحابه را روان پریشان غټ نه کوي چې په لاره را روانو نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې خدای قرآن شریف کې آیات نازل وی عمر ته آواز کې حضرت عمر وی وی ما وی چې ما خو لږه تیزی کړې ده او زما په حق کې به خامخا قرآن شریف نازلېږي او خدای خبر چې ما سره به خدای څه کوي. وی حضور پاک را آواز ورکړي راشي چې راشي. وی چې ورلم وی ما ته عمر خبرې د الله رسول څه چل دی؟ وی ما باندې خو الله یو صورت نازل کړ، هغه مال د دنیا د قیمتي مالونو نه بهتر دی. د الله رسول څه صورت دی؟ وی دا صورت نازل شو انا فتحنا لك فتحا مبینا، چې تعالی خدای دا حدیبیه صلح فتح عظیم دی، دا لویه فتحه ده. وی خدا الله رسول فتحه ده، او فتحه ده، ته ګوره دی کې زمونږ کامیابی ده. بیا صحابه کرام خوشاله شو او دا اغی صحابو چې دا بیعت کړو دا کیکر دا اون اعلان دی دا غی په حق کې ایت نازل شو. لقد رضی الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرة، دا اون اعلان دی چې کوم مسلمانانو در سره بیعت کړی دی، دا ټول الله خوشاله دی، دا الله خوشالي جنت دی. اذ یبایعونک تحت فعلم ما فی قلوبهم، دا دی فضل الله وز خبرې ما له ما سره دی، زری زما دین سره دی. فانزل السكينة عليهم خفقوا ريرو خلافيت من النازل مطمئن اكلل واصابهم فتحا قريبا، خذي ولا نزدي فتور صورة دي پس لغمو دي پس مكا فتشوا ومغانم كثيرة ياخذونها، خذي پاکوی دي لبزر الغنیمتون ورکم دي پا بدل كي ان الله عزيز حكيم. مدينة منورة نبي عليه السلام واپس رب سورة دي پس یو بل صحابی دی حضرت ابو بصیر رضی اللہ عنہ ارد تختی دا وید اللہ رسول دی خوراو تختی دا ورپس کافر دو کسان رو لے گل نبی علیہ السلام تاوی چی دا شک مطابق دی را تختی دا لے زمانگنا دی منگ لراکا. نبی علیہ السلام ابو بصیر تاوی ابو بصیر خپکے گا مزدی ورکو ما شرط لگو لے چاگاک نشکو لے شرطو وعدہ ورکو چې ذوالحلیفې ته را ورسېدل کجورې خوړې هغې دواړو سره تورې د دې سره غوسه نشته. دی هغه یو ته وی هلکه ډېره ښایسته توره دې نه ده، ډېره قیمتي. اووی دا داسې قیمتي ده چې په دې ما ډېر خلک وژلی دی، ډېره مزېداره ده. وی ته راکړه چې لږه وګورم. وی هو وګوره خو چې سنګ دله لاس له ورله بس اوچته کړه چې ټس شوم په هغې تجربه کړه اپې ومردارې چې هغه بل وکتل چې مرګرې خو یې راله مړ کړه بس هغه غر والې حالانکه هغه سره هم توره ده خو د مسلمان جوش ته بیا چېرته څوک ټینګېږي. هغه مخکې د ابوبصیر رضی الله عنه ورپسې دی ورپسې دی مدینې پورې منډې ووهلې چې حضور پاک وکتل وي دا سړی خو یارې را په مخه کړی دی چې راغې دی کې ابوبصیر رضی الله عنه ورپسې راورسېد وي دا الله رسول هغه ملګری خو یې راله مړ کړه او ما هم وژني. ابوبصیر رضی الله عنه او بیا ټینګ شو وی صاحب دې اوس ما سره مکې ته ولېږه زه چې اوس ځم او واپس بیا بس کافر سړی د پسې را لېږي دی ولېږه وي نو بس ګویا ځه که نه وي زه یې چېرته بوتلی شم دی را سره ته ورسوه دی زه بوتلی شم یو خیال ته کې راله بېغمه کړه ما پې وژنې. حضور پاک حضرت ابوبصیر رضی الله عنه ته وي ابوبصیره ورکوم به دې بیا ما وعده کړی ورا صحابو ایمان ته که بل څوک ووایي بیا چې نه مې کافر سره دی شته او نه مسلمان سره با دی اسلام زه څه کوم نن خو مونږ معمولي غوندې چې شیخ وایي مولا نه څوک خفه شي مات پرېږدي مسلمانان یې پسې کنځل کوي. نن خو زمونږ دغه حال دی طالب نه څوک خفه شي مسلمانان یې پسې کنځل کوي. دغه صحابه دي ایمان دقې ته وایي ایمان نه د مولا دی نه د طالب دی نه د جومات دی او نه د مدرسې دی. ایمان ستا خپل دی او خدای سره د ایمان تعلق دی بل چا سره نشته. د ایمان احسان به په مولا نه کوي دا ته پیشه خدای دې پیشه مسلمان مېرو کافر پتا ده چا سو ایمان دغه تا وای وی ابو بصیر ور کوم باندې واپس شرط می خره وی دا الله رسول تا شرط پورا کړی ور کلم دا خو زما کمال چې ما ځان راو تختو. حضور پاک د خلینې او ټکی او خط وی ویل امه مسر حرب وی دا سړی خو جنگ گرمای لو کان له احد سوکشتنه چې دی پوی کی
بس صحابه پوی شو یو صحابی و تویه لکه چی مونگ لرا تخته نو مونگ لسل تخته بلخو تخته کنه اس اس خوی در بانده مرگم پوری شو او که نبی علیه السلام ور کره نو بیا با در سر سکی آقا بیا دیر خدا در دریاب غال واقعی تو تخته ده آقا ابو جندل لدی اللہ عنه دا آقوی نرو تخته ده آقا مخکانی ام و سر شو بل را تختی بل را تختی بل را تختی خوچه کم مسلمانی گی یا پت مسلمانان دی تختی ابو بصیر رضی اللہ عنہ لذی ادار یا پغال دیره دی نو چه دا مکه دا مشرکانو کم قافله با شام تطلا نو لارا خوی پا دیو دیو پی املکول دیو پی املکول نو غریبانانو خوالن سا اللہ اکبر نو کوتشتا چه پکی وقت تیر کی نه سمساشته چه پکی نه نوزی دا اونو لانده با دا شپه و دروازه پراتو نه کر کروندشتا قسم دی دا اونو پانی خوله دیدی دا اسلام ایمان ممتازه پاسان نه دیره رسیده نه زمون طوله توجود دنیا تا و مال و دولت ترم اسلام تیست توجود نیستا ایمان تیست توجود مونگ نیستا دا ایمان پا خونده که خلق پیدل دا اسلام پا خونده که خلق پیدل دا اونو پانی بے خوڑے و دا دریاب ترخیو با بیس کلے خوگیم نشتا او نا کوتشتا او نا سمسشتا پدا میدان پراتی دی او چی دا مکی دا مشرکان و قافلہ شام تزی آرازی حملے پی کئی نو دا مکی مشرکان و نبی علیہ السلام تا سوال جابو لے گو وی دا خود خاطر ہو کا او زمون دا رشتے خاطر ہو کا چی دا کسان مدینی تر او گوانا او دا شرط من پخپل ختم کو کستان سوکرا تختی من بے ندر کو کزمون سوک درو تختی دل من لے مرا کو شرط مختم کو ورہ حضور پاک فرمائی دیو کنا وی اللہ بلا رو بسی دا غلا رو منگ لے مرا کو خدای تا گورا او دا منگ دا رشتی خیالو خاتا قسمونے واچول نبی علیہ السلام تا چی دا دل مدینی تا گورا دا منگ پا قافلو ہم لکی قافلت نشت لے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو خطو لکن دا حضرت ابو بصیر رضی اللہ عنہ پا نوم باندے او دیر زیاد خوشحالو او قاصد لے ور کوئی دا خط فورا ابو بصیر تو رسوا او ابو بصیر تا دا خط کی لکلیو کہ بس کافر خپل شرط ختم کو او تا میرا بانیو کسر دا خپل مرگرو مدینی منوری ترا روان شا او دا مدینی پلار کی بزرست استقبال کو لئے خبر او خطو رسید ابو بصیر تا چه خطی وقت دا غوا حضرت ابو بصیر رضی اللہ عنہ بیمار او پا بستر نا پا خاور اپروت تے پا خاور سادر نشتا بستر نشتا خوارانو سرسلی خود اگر یو کمی سے اچول دیا لگی والی پا خور دا پاس اپروت تی او ناجور دی داکٹر حکیم هم نشتا چی علاج ولو کی نا دارو درمل شتا چی اخری چاوتاوی ابو بصیر مبارک تشا ای ولی قاسد وطاوی وی حضور پاکستا دا پار خط کافر و شرط ختم کو دا خط نبی علیہ السلام را لے گلے دے دا او گورا او حضور پاک در تخط کی لیکلی دی چی شاب زر رازہ سر دا مرگرو زبا دا مدینی پلارست استقبال کو لیکن آگے غریب کے ایس سکت نشتا پروت تے اخط راوا غشتا او خکو لے کر او دیسترگ آوال میں پدیستر گے کی خو او یا اللہ زستا اوسم پدی شکریہ دا کو ستا حمد ویم اللہ اگر چی دما دا نبی علیہ السلام خدمت نصیب نشو مدینہ میں نصیب نشو خو پدیستا شکریہ دا کو چی اللہ آخر وقت کے دما دا حضور پاک دا خط سر ملاقات کی اخت ایخ کل کا پسدر کیو کیخو دا سات لال مفات شو دا غر صحابو زندگی و جندو پا دا غر طریقہ دا اسلام و دا ایمان بی منتر رسول دا نا دا پلار پر واشتا نا دا مور پر واشتا نہ دا خلی پر واشتا نہ دا کوٹے پر واشتا نہ دا سورے نہ دا یرانا اور نہ دا تیرے نہ دا یخا نہ دا گران ایمان چیزلہ کی کینی بیا نوزی بیا دا سی ایمانی باقی مسلمانان لال المدینی منورد دا غدا خودے بی سلحا خودے پاک فتح مبینو گردو اللہ ولی فتح مبینو انشاءاللہ کا موقع وا نو آئین دا جمعہ کے براغی تشریت توقم یہ دا فتح مبینو والے دینا سمالو مشوہ یو دا صحابو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تابعداری سونا دا لینگ واری لیکن حضور پاک چیسا وی خبر میں نہیں دا قرنگی بتاسو اسم دا دینی خپل مشر تعالیم خبر بمانے دا دین پا خبرو کی مداغن انکار نکاوے خبر بالکل مانے بل بیعت دا جہاد بیعت و سرکو بیعت و سر فورا صحابہ تیار شو دا غیقہ تا قربانی
او د پیغمبر علیه السلام احترام او عزت او د دین کلکواله چې په دین دومره پخته او دومره کلک وو چې نه مسلمان سره دښته او نه کافر سره، لیکن بیا هم په خپل ایمان او په خپل دین پاتې دی. او د صحابه د دین دپاره محنتونه او کوششونه، او خود د دواړو جهانو د مبارک سردار خدمت دوکې رب العالمین زموږ د دواړو جهانو خیر نصیب کړي. دغه صحابه کرامو چې د دین کم خدمت کړی دی، محنت یې کړی دی، الله د هغې اجرونه ولا په آخرت کې د جنت په شکل کتاب ورکړي، او خدای جنت الفردوس نصیب کړي. د حضور پاک ملګري دي، خدای زموږ هم د هغې سره ملګرتیا نصیب کړي. خدای د نبی علیه السلام راولې شوي دین خدای دا په امت کې خور کړي. الله تعالی د دین او د ایمان حفاظت وکړي. خدای زموږ د وطن د قرآن او د شریعت په رڼا باندې روښانه کړي. الله که څوک مریضان دي ته ولا شفا ورکړي. خدای که څوک قرضداران قرضونه اخلاص کړي. الله چې چا پریشانې دی هغه ولا په خوشحالو بدل کړي. خدای موږ د مخلوق د شر نه وساتي. د چا چې اولاد نی خدای ته ولا اولاد ورکړي. که د چا نارینه اولاد نی خدای ته ولا نارینه اولاد ورکړي. که کوم علاقان جنکه ودونه نشته خدایا صالحان ښځې خاوندانې نصیب کړي. الله چې څوک په یو بل سره روانې دښمنۍ تر افګنې دي پر هغو باندې بدل کړي. خدای زموږ د وجودونو زموږ د ایمان زموږ د علم د بچو او زموږ د مالونو حفاظت وکړي. خدای که څوک د دنیا سبق وایو که د دین سبق وایي په خپلو سبقونو کې کامیاب کړي. په څوک امتحانونه ورکړي په خپلو امتحانونو کې کامیاب کړي. د زنانو په سرونو هم د حیا او د پردې څادر واچي. کوم دوستان چې دي زموږ جومات ته مانځله راځي، خدای په یو یو قدم ولا اجر ورکړي. د زړه حاجتونه پوره کړي. که د چا په کورونو کې مریضان یا په دې مجلس کې، خدای ټول له شفا ورکړي. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا ارحم الراحمين. پخپو باندې صابون مګل څنګه دي خري او پخپو وجود صابون مګل شي. دا یو تپوس داسې دی چې د پلوسپیکر باندې لږ مناسب نه دی. د غسل متعلق یې څه تپوس کړی، بیا لمانځنه پس باندې دا تپوس وکړو. د ښځو ویښته خرڅول لویه ګناه ده. ښځه که په خپله خپل ویښته خرڅوي دا هم ګناه ده، او که څوک د ښځو د ویښتو تجارت کوي دا هم ګناه ده، جرم دی.